دا حیوانان د اوکراین په ختیځ کې پوکروسک نومي ښار ته نږدې د بیلیتسکي شارګوټي په جوبن کې موجود دي. دوی هغه وخت وارخطا سي چې کله د بمی چاودنو ژغونه اوري. دا جوبن له پوکروسک ښاره یوازې 15 کیلومتره لري دی. روسي ځواکونه د دې ښار نیولو لپاره پر هغه خوا پرمختګ ورکوي. جګړه جوبن ته دومره نږدې سوې ده چې د بمونو ژغونه په اسانه اوریدل کیږي. له کلونو راهیسې د دې جوبن ساتونکي اوکسانا هلته د بندو حیوانانو په اړه ډیر اندېښمنه ده. ټول حیوانان په یو شان جګړه محسوسوي. دوی چې د جګړې غږونه اوري نو وارخطا کیږي او پټیږي. د بیلیتسکي شارګوټي د جوبن ته اوس هم خلک پر دې سربیره ورځي چې هلته جګړه روانه ده. دا خدای چې سیلانیان راځي، حیوانان له دوی سره مشغول وي. حیوانان په دې پوهیږي او خوشحالیږي چې خلک ورسره خبرې کوي. نو دا خدای چې خلک دلته ګرځي را ګرځي. د پوکروسک ښار نیولو لپاره د روسي ځواکونو له ورنږدې کېدو سره ډیر خلک له هغې سیمې وتلي دي، خو په جوبن کې له بندو حیوانانو سره د تیښتې هیڅ لار نشته.